د په سوداني پکشه په یو وخت کې او ودان په بشپړ وخت خالي ودان چیرې دی نو دوه کې سنانې دي کارایته کاراس هغه دی غاسی په یو دانه کې سوی په هغه کې نه په هغه وښه ډکې ډکې نو سي ډکې ډکې دیو څنګه 1 2 3 4 هاي وسه دا وټه وسه Thank you.